او بل سټیک هیډر دی، یعنی دا په دې معنا دی دغه هیډر سره کار لري. دغه که چېرته مونږ تاسو الویز انتخاب کړو نو بیا مونږ تاسو مثلا کله چې سکرولینګ کوو هیډر پاتې کیږي، کوم ځای ته هم چې ځو هغه هیډر پاتې دی، یعنی هغه نه هایډ کیږي. او که چېرته الویز ریډیوس لوګو باندې کلیک وکړو بیا به هم نه هایډ کیږي، خو دغه لوګو به کوچنی کیږي ورسره. وګورئ لوګو کوچنی شوه، هایډر پاتې دی. او نان باندې که کلیک وکړو نو بیا به هایډ کیږي، صحیح ده، بیا هغه منیو نه پاتې کیږي. ان سکرول اپ باندې هم چې کلیک وکړو نو پورته بیا ځي، صحیح ده لوګو. نو عموما مونږ تاسو ان سکرول اپ باندې کلیک کوو او بیا هم تاسو مربوط کیږي کوم یو چې تاسو لپاره بهترین وکولای شئ چې هغې باندې انتخاب کړئ. نو اوس هم مونږ تاسو لاندې دغې برخې ته راځو، صحیح شوله. هیډر باندې هم پوه شو او لومړني لاین باندې هم. نو راځو عکس ته، دغه برخې ته هیرو سیکشن چې هم ورته وایي. نو دغه عکس مونږ تاسو مثلا غواړو چینج کړو. زه راځم سلیکټ باندې یو عکس انتخابوم. راځم یو مثلا پیډ سپلای یو سټور زه غواړم جوړ کړم. نو مثلا دغسې یو عکس راوړم. رینډملی عکسونه دي، تاسو کولی شئ ډېر دقیق ښایسته عکسونه انتخاب کړئ د ځان لپاره. نو زه دې باندې کلیک کوم، ډن. نو راغلو دغه عکس دلته مونږ تاسو سره موجود دی. اوس کولی شو چې د دغه اورلی چې کومه ده، اورلی دا معنی دغه عکس که وګورئ ټول مقصد په ډېر روښانه نه ښکاري، واضح نه ښکاري، بلکې یو څه نه څه تیاره غوندې دی. نو مونږ تاسو کولی شو چې دغه تیاره زیاته کړو یا یې کمه کړو تر څو دغه لیکل ښه وښکاري. که یې زیاته کړو نو دغه عکس نور هم تیاره کېږي، که ته یې کموو دا عکس به ډېر روښانه ښکاري، دغسې هغه لیکل بیا سم نه ښکاري. نو عموما مونږ تاسو 30 یا 40 کې کولی شو چې دغه اورلی ورکړو ورباندې. نو هر ډول عکس تاسو کولی شئ دلته انتخاب کړئ. او بل سایز یې دی، لارج غواړو، سمال غواړو، میډیم غواړو. څنګه که میډیم زه انتخاب کړم عکس به په دې شکل سره راشي، صحیح ده. نو هغه سایز چې دی ډېر ستر نه دی. او بل انیمیشن دې ولري ودې نه لري، کوم ډول انیمیشن دې ولري نو عکس د انیمیشن هم مونږ تاسو ورکولی شو. خو عموما مونږ تاسو انیمیشن نه ورکوو. نو او بل چې دی پوزیشن باټم سنټر کې دې وي که کوم ځای کې دې وي، خو دا د دغه لیکلو مربوط کېږي، صحیح ده. کولی شئ چې دلته یو ښایسته نوم ورکړئ یا مثلا یو ټایټل ورکړئ، هیډینګ کوالټي فټ پروډکټس، دغسې یو نوم زه ورکوم، صحیح شو. نو دغه هم سایز ورکولی شو، څومره دې غټ دې وي کوچنی دې وي. عموما موږ تاسو په لارج کې دغه پرېږدو، په همدې سایز کې. نورو برخو ته راشو، مثلا دغه باټن چې دی، دغه باټن موږ تاسو کولی شو چې چینج کړو. څه ډول؟ مثلا شیپ آل دی، زه ورته لیکم چې بای ناو، دغسې نوم ورته چینج کولی شم. له چې سره د لینک وي، کله چې څوک بای ناو باندې کلیک کوي کوم ځای ته دې لاړ شي. مثلا کولی شئ پروډکټس باندې او آل پروډکټس ته دوی کله چې دې باټن باندې کلیک کوي هغه دا لینک کولی شئ ورسره. آوټلاین دې ښکاري یا دې نه ښکاري، څه ډول؟ اوس خو آوټلاین شته، کولی شئ چې دغه آوټلاینز هایډ کړئ. آوټلاین هایډ شول نو په دې شکل سره که وغواړو بیرته هم تاسو کولی شو استفاده ورنه وکړو. نو دغه هم باټنز وو، تاسو کولی شو په هر ډول چې وغواړو تغییر ورکړو. اوس راځو لاندې برخې ته، صحیح ده. او بل یو مهمه خبره که چېرته عموما دغه برخه کې که تاسو لیدلې وي دغه عکس څو عکسونه وي ځي راځي که نه، نو هغه ډول که وغواړو چې څو عکسونه دلته راوړو موږ تاسو هغه هم کولی شو. هغه مثلا زه راځم دلته یو سلاید شو سیکشن اضافه کوم. دلته که راشو دلته د پلس علامه موږ ته راکوي، دې باندې کلیک کوو، راځو لاندې سلاید شو باندې کلیک کوو. دلته موږ تاسو سره سلاید شو دغه اضافه شوله، صحیح ده. اوس دا نارمل کولی شو موږ تاسو دغه نه پورته راوړو، دغه اپشن نه یې پورته راوړو. نو دلته که راشئ نو زموږ دغه سلاید شو برخه دلته ده، صحیح ده. زه نیسم راوړم یې پورته، صحیح ده. دغه برخې ته وګورئ، اول دغه سلاید شو بیا دغه کولی شئ دغه ډیلیټ هم کړئ، دغه بیا تاسو لپاره په درد نه خوري. نو دغه ډیلیټ اپشن باندې به کلیک وکړئ، نو دغه به خپله له منځه لاړ شي. اوس دغه سلاید شو ده، صحیح شوله. سلاید شو کې موږ تاسو کولی شو چې زیات څو
ایمیجز اضافه کړو. دلته به اډ سلاید صحیح ده. دلته څو سلایډونه اضافه شول موږ تاسو سره 3 سلایډونه دي. یو مثلا بل هم غواړم 3 سلایډونه موږ تاسو سره اضافه شول. اوس راځم دلته زه یو عکس اضافه کوم. اول دغه وګورئ دغه برخه مثلا دغه هیډینګ زه انتخابوم کوالټي پروډکټ او دغه بله برخه دغه مثلا ضرور نه دی دا زه له منځه وړم او لاندې راځم باټن لیبلز کې زه ورته لیکم بای ناو او لاندې بای ناو د کوم برخې سره زه وصل کوم پروډکټ سره کلیکشن سره هم وصل کولی شئ د بلې برخې سره هم عموما زه غواړم مثلا کله مې چې وصل کړو دغه رنګ هم تغییر خوري نو او بیا هم لاندې راځم مثلا کومه برخه کې دی موجود وي دغه کنټاینر چې دا دغه سپین کنټاینر زه غواړم هایډ کړم صحیح ده ضرورت نشته زه راځم دا د لیفټ سایډ کې وي او لیفټ سایډ کې صحیح ده نو دا د دې خواته راشي او کوم ځای کې دی وي مثلا په دې برخه کې دی کوم ځای کې زه ورته وایم چې دا د په باټم لیفټ سایډ کې راشي صحیح ده باټم دغه ته وګورئ دلته راغللو زه غواړم دغه کالر یو څه چینج کړم سپین صحیح ده نو اوس دغه لیکل هم ښه ښکاري دا لومړنی سلاید و بیا زه نور سلایډونو ته هم خو دغه سلاید ته زه یو عکس اضافه کوم رینډملی ما خو داسې خاص عکسونو باندې کار نه دی کړی تاسو ډیر ښه کار وکړئ او بهترین ځکه دغه امیجز ما په تیوري کې درسونو کې هم یاده کړه چې نهایي مهم دي ډیر زیات کار غواړي او ډیزاین زموږ د سټور دا هر څه دي نو وګورئ دغه عکس موږ اضافه کړلو اوس زه راځم بل سلاید هم په همدې شکل سره دویم سلاید زه جوړوم مثلا دغه هم نور په هماغه ډول سره دی trusted suppliers for example خو تاسو بهترین هغه ورته انتخابولی شئ کار ورباندې وکړئ راځو دغه برخه زه له منځه وړم لاندې راځم بیا هم لیکم چې شاپ ناو دغه هم او کومې برخې سره پروډکټ سره زه غواړم دغه کنیکټ کړم آل پروډکټس نو اوس څوک کلیک کوي ځي به پروډکټس سیکشنز ته کنټاینر بیا هم له منځه وړم او دغه ځل زه بیا هم کنټینټ الاینمنټ دی عموما لیفټ کې وي هر وخت لپاره موبایل کې دی هم لیفټ طرف کې وي خو دغه ځل زه باټم رایټ طرف ته دغه لیکل وړم چې د عکس په دې برخه کې راشي صحیح ده دغه ځای کې نو دغه رنګ هم بدلوم سکیم 5 وایټ کلر نو کله دغه هم چینج شولو نو اوس یو عکس ورته راوړم دغه ځای ته یو عکس زه انتخابوم نو را به شم یو بل عکس زه راوړم فرض مثال دغه یو عکس دی زه غواړم دغه عکس دلته راوړم نو دغه به اپلوډ شي اورلی هم تاسو مثلا 30 او راځو بل سلاید ته بل سلاید به هم فرض مثال دریم سلاید دا هم په همدې ډول سره تنظیموو نور بس پوه شوئ تاسو ورباندې چې څه ډول تنظیمیږي مثلا زه دلته هم ورته لیکم بی اور پرماننت فرض مثال دغسې یو هغه مې ورکړلو زه دغه هم له منځه وړم او یو عکس ورته انتخابوم یو بل عکس دغه به هم اپلوډ شي او له هغې نه وروسته کولی شو دریم سلاید هم په هماغه ترتیب سره چې مخکې مې جوړ کړو او څلورم سلاید که جوړوی او که هغه له منځه وړی هم ستاسو مربوط کیږي خو عموما موږ تاسو 3 عکسونه چې ولرو سلاید شو کې دا کفایت کوي خو بیا هم یادوم چې تاسو باید دغه عکسو باندې ډېره زیاته خوري وکړئ ډېر زیات قوي او ډېر ښه پروفیشنل عکسونه باید دغه برخه کې تاسو اپلوډ کړئ تر څو ستاسو سټور ډېر ښه ښکاره شي ستاسو د کسټمرز لپاره نو دغه عکس هم موږ اپلوډ کړلو او راځو نورې برخې هم چینج کوو بیا هم لیکم چې شاپ ناو او بیا هم د پروډکټ سره لینک کوم
په همدې ترتیب نو بیرته راځم کنټاینر هایډ کوم او دا دې هم په کومه برخه کې به ښه راشي په ټاپ لیفټ اړخ ته یې که یوسم چې دا به څنګه ښه راشي دلته ښه نه راځي نو الاینمنټ چې هم وشي بیا به هم نه دا زه راوړم ټاپ رایټ کې یو وارې ګورو چې څنګه ښکاري بیا هم نه دی صحیح نو باټم لیفټ ته به یې راوړو نو دلته به یې سکیم چینج کوو دې شکل سره او د دغه اوورلی به هم یو څه زیاته کړو 30% نو دغه هم ترتیب شو دا زموږ سلایډ شو صحیح ده ما فقط غوښتل دغه سلایډ شو تاسو ته وښیم دا په هیرو برخه کې ډېر ښه تاثیر لري او ډېر ښه ښکاري